ولقد آتینا لقمان الحکمت تحقیق سره ورکړې و مونږه لقمان علیه السلام ته عقل مندي او خيارتیا انشکر لله چې ته شکر وکړه الله. لقمان علیه السلام دا هغه چا د قول مطابق چې څوک ورته پیغمبر وای. لقمان رضی الله عنه هغه څوک چې څوک ورته نیک سړی وای. ومن یشکر فانما یشکر لنفسه او څوک چې شکر کوي نو د یقینا خبره ده د بلنه ده د شکر کوي هم د خپل فائدې لپاره. ومن کفر او څوک چې منکر شو فإن الله غنی حمید بشک الله پاک بے پروا دې استایل شوی دی تعریفونه والا دی. وإذ قال لقمان لابنه الله پاک فرمای هغه وخت یاد اول قابل دی کوم وخت چې فرمایل لقمان خپل زوی ته او هو یعظه او د لقمان خپل زوی ته نصیحت کولو. دا نصیحت ډیر د کانی کرخوا الله ته خو خراغلو چې انسان یو پلار خپل زوی ته کولو نو الله ته دا نصیحت ډیر خو خراغله دی. نو الله ول په قران مجید کې ځای ور کړی دی. دا څنګه قیمتي نصیحت دی. اغه نصیحت دا دی یا بنیا زما بچیا لا تشرک بالله الله سره شریک جوړ نه کی ذات صفاتو کی ایسو کی چیز الله سره شریک نه کی. ان الشرک لظلم عظیم بشک شرک لوی ظلم دی. ووصینا الانسان بوالديه الله وی چې لقمان زوی ته زما حق اخودلو نو الله وی ز غیرتی ذاتم زبوس د زوی ته د پلار او د مور حق خیمه پوی نه شوي په خبره. ووصینا الانسان او تاکیدی حکم کړی دی مون حضرت انسان ته به والديه د خپل مور پلار سره د خسلو او بیا الله وی حملته امه ګرځولې دی پګېډا دا انسان خپل مور وهنن ستړیوالی سره علا وهنن د پاسه د ستړیوالی پساګانو مور ګرځولې دی. وفصاله فی عامین او د پایونه کټ کول دي د دې بچی د دې انسان په 2 کالونو کې انشکر لی چې د حق منی زما ولې والدای کا چې ته حق من زما او انسان او د خپل مور او پلار الی المصیر خاص زما طرف تراتک دستام. د بکر موتی کې واقع لیکل دا یو علاقه وا التب قبر او چودو یو سړی به تن وروته نور بدن د انسان او د اثر د خارو چغه به والی بیا به قبر کې نه وته قبر به ورپسې بند شو. الله کول شي بعض کسانو ته د قدرت نه خو خي هغه علاقه باندې یو نیک سړی تیرې دوه خلکو نه د پوسو کو دا څنګه کار دی دا سړی سوکو نو خلکو ورته ویل چې دا یو الکو او د یو مور وا چې مور به ورته خبرو کا نو د ورته ویل د خریغون ته ملګ یو سا خره د ځان نه جوړه کړی د مور ته ویل خره نو چې دې کله مړ شو بس چې کله نه مونږ دفن کړی دی بس دغه شان چل کیږي د مازیګر کې دا قبر وچوي سره د خري او ډیر د دردونو چغي وای ډیر عذاب دی پی الله داسم کولې شيخه چې په دنیا باندې وخی د مور حق ډیر زیات دی د خدمت حق د مور ډیر زیات دی د پلار د تعظیم حق ډیر زیات دی مور پلار ډیر قیمتي ډیر عظیم هسته دي قدرمند چې د چا ژوند دي قدر یو کوي مور قدمونو لاندې جنت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یعنی د مور په خدمت کې جنت ته نو جنت در سره کور کې دی د چا مور چې ژوند دی او د پلار پر رضا کې د الله رضا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دي نو د چا پلار ژوند دی هغه سره د رب رضا په کور کې موجود ده د رب رضا هم در سره کور کې ده او د خدای جنت هم در سره کور کې دی نور څه غواړي خو اوس لږ همت پکار دی چې خدمت وشي او قدر وشي وان جاهداکا کچری د امور پلار تا باندې زبردستیا کوي علا په خبران تو شرک بی مال سلک به علم چې ته شریک جوړ کما سراغس چې نشته رتا ته داغي په حق لسیل معلومات فلا تطعهما نو د مور پلار دا خبره ممنا د مور پلار به دا خبره نه مانی
وصاحبهما الله فرمای دی سرا ژوند ته روا فی الدنیا په دنیا کې معروفه د شریعت د قانون مطابق. دلته کې الله اکبر د مشرک مور او پلار سره د خسته ژوند د تیرولو الله سفارش کړي لري چې د مشرک مور او پلار سره به معروفه د شریعت د قاعده مطابق ژوند تیرې د شریعت د قاعده مطابق مشرک مور او پلار سره. زمونږ استاد خو د ټولو مور او پلار مسلمانان دي الحمدلله. واتبع سبیل من اناب الی او ته چلیږه پلار دا غچا باندې چې زما طرف ته راګرځي. ثم الی مرجعکم بیا زما طرف ته خاص زما طرف ته تاسو واپس د فونبئکم زبتا او صفات او خیم بما کنتم تعملون دا غس چې وای تاسو چې کول مو دنیا کې. یا بنیا لقمان علیه السلام خپل زوی ته وای بچیا انها ان تکم مثقال حبه من خردل کچریوی او شی په برابر د اورید دانی فتكن فی صخره او دغه د اورید دانی برابر شی ډیر وړو کې شی داوی په یو کہانی کې او فی السماوات یا دغه وړو کې شی وی په اسمانونو کې او فی الارض یا وی په ځمکه کې یات به الله را حاضر بکی دغه شی الله. هیڅ یو نیکی وړاو نه غړي دا بم د حشر میدان ته راځي. هیڅ یو ګناه کم ترو نه غړي دا بم حاضرېږي. ګوره د ګناه نه ځانو سات اگر چې وړي او په نیکه سرپاونه کې هر څومره چې وړي. ان الله لطیف خبیر بشک الله پاک ډیر زیات باریک بین خبردار دی په پټو سيزونم خبر دی. یو ځل لقمان صاحب خپل زوی ته وایي بچي ګناهونه کاوه د خپل مخسر ژوند ته راوخه. نوځوان بچی ته چې داسې وي پلار ول اجازه ورکړي بس بیا خوري خوشاله شي چې زاو سره له اجازه راکو چې کرکټي کاوه خوشاله شو. خو بچي یو خبره و داسې ځکه نافرمانی کوي چې الله نه چې چرته الله نه بچی ورته سوچ نه وکړي خوشاله شو چې زکه خیری مال خو د نافرمانی اجازه راکو بس پړې را باندې واچول چې ځان سره سوچ کړي دي چې وجره کې بد الله نافرمانی وکمانو ودالتم الله دې جمعات کې الله دې کور کې الله دې کوڅه کې الله دې تیار کې الله دې رڼا کې الله دې ځان لا الله دې پړل کې الله دې هر ځای الله دې. په دې طریقې سره د بچی تربیته الله دې د دې دغه خبره چې د بچی د تربیت ذریعہ ګرځیدلې و نن خو زو ته ډیر قابل یو کنه ډیر زیات چالاک په دې خبرو زمونږ چرته تربیت کی. الله دې دا خبره زمونږ د تربیت ذریعہ مو ګرځي چې موږ سره امدا سوچ چې هر ځای الله دې. یا بنیا بل نصیحت ورته کې بچیا قیم الصلاه من صحیح قائم کا منذ درو صحیح منځ کا وامر بالمعروف یو خلقو ته نیک خبره خایا وانها عن المنکر یو خلق د بد خبره نه منع کوا واصبر علی ما اصابک او تحمل کوا برداشت کوا په سبان چې ستا ته ورسی. ان ذلک من عزم الامور بشکا دا د همت د کارونو نه دا. ولا تصعر خدک او مکه گواخ پل اننګي للناس خلقتا تصعر لا تصعر. معلم العرفان کی دی تفسیر نوم ده چې سعر فسواد عین را سره دا ماده د سعر د اوخانو یو بیماری ده چې دا بیماری اوخته ولګي نو اوخ خپل سټ اوچت ساتي بیا ټیټای نه خپل سټ دا بیماری د وجه نه سټ خوږي نو چې اوخ او سټ اوچت نیولې نو مجازي تور باندې دا د تکبر د پاره دا لفظ استعمالي. مغرور سره عام طور باندې خپل سر دا اوچت سینې راويستي او سر اوچت نیولې او په پنځو ګرځي نو بچی ته وی ولا تصعر خدک للناس معنی دا د با محاوره ترجمه دا چې د خلکو مخ کې تکبر مکوا خلک ځان نه واړ مګنا خپل ځان ته نه لوی مګنا کبر مکوا. کبر ډېر خطرناک بیماری ده. ولا تمشي في الارض مرحا او مگر ز پزما ک باندې کبر سرا
ان الله لا يحب بشک الله پاک نخوا کل مختال هر کبرجن فخورن باټي ويون کې کبرجن چې پزله کې ورته ځان لوی ښکاری او فخور چې د ځان باټي وي ما داسیو کو بس چې زنوې نو جهان رانو او بس زدا سي ما داسیو ودا خو چې زومو که زنوې نو دا چل فخور وقصد فی مشیکا او درمیانی چال چلا خپل تک کی واغزز من صوتکا او خطا سات خپل आवाज ان انکر الاصوات بشک ډیر بدرنګ په आवाजونو کې لصوت الحمیر خامخا आवाज دے د خر خاوخا आवाज دے د خری علم تروا تاسو نه دي کتل ان الله چې یقینا الله پاک سخر لكم ما في السماوات پکار کې لګولې دي تاسو هغه چې اسمانونو کې دي او هغه چې زمګه کې دي واسبغ علیکم نعمه او پوره را خوار کړی دي پتا سو باندې خپل نعمتونه ظاهرتن خکارا او باطنتن او پټ ومن الناس من یجادل فی الله او باز د خلکو ناغدي چې جګړه کوي د الله په خبره کې بغیر علم پنا په احتیا سرا ولا هدن او بغیر د سپوهنا ولا کتاب او بغیر د کتاب نا منیر روخانا نور سره کتاب شته نه سمجبوج نه علم او د الله په خبره کې جګړه کې باسونه کوي و اذا قيل لهم اتبعوا چکل دی ته ویلې شتا تابعداریو کوي ما انزل الله دا حکم چې الله را لګلې د قانون دی وای بل نتبع ما وجدنا نا مونږ په تابعداري کو دا غس چې مندلې دي مونږ پاغي باندې آبا انا علیه آبا انا پاغي باندې خپل پلار نیک الله ویا ولو کان الشیطان يدعوهم اگر که شیطان دې چې را بلی دی الی عذاب السعیر د لمبو ولا تو دهور تا عذاب تا ومن يسلم وجهه الى الله او چا چې تابع کو خپل مخ الله پاک تا وهو محسن نو حال دار چې دې نیکی کوون کې دې ففقد استمسك بالعروه الوثقى نو تحقیق سره دونی ولا مضبوطه کړه و الى الله عاقبه الامور او خاص الله پاک طرف ته انجام د کارونو ومن کفر او چا چې کفر کو فلا يحزنك كفره نو تم غم جن کېګه د په کفر باندې تا دې د کفر غم جن کی الینا مرجعهم خاص زمون طرف ته واپس د دي فننبئهم نظر دې چې بخایو مونږ دوی ته بما عملوا هغه څه چې کوم دي کړی دي ان الله علیم بذات الصدور بشک الله پاک خبر دی هغه خبرو باندې چې کوم پزړونو کې دي الله د زړونو پرازونو خبر دی زما د وخت کې زړه کې سدي استاسو زړه کې سدي الله ته پتا نمتعهم قليلا الله پاک فرمایي فائدہ ورکو مونږ دوی ته لگا ثم نسترهم بیا بدا خلق مجبور کو رابع کاغو الى عذاب غلیظ درن عذاب تا ولا ان سالتهم من خلق السماوات والارض او کته پختنو کې د مشرکانو نه چا پیدا کړی د اسمانونو او زمکا لا یقولن الله مشرکان بموي چې الله قل وایا الحمدلله شکرنا سناګانی خاص دی الله لا چې خالق د اسمانونو او د زمکی مشرک منی چې الله دی بل اکثرهم لا يعلمون لیکن ډیر خلق نه پويږي لله ما فی السماوات والارض خاص د الله دی هغه چې اسمانونو کې دی او زمکا کې دی ان الله هو الغنی الحمید بشک الله پاک بے پروا استایل شوی خو بیان والا دی ولو انما فی الارض من شجره اقلام کچری شی په زمکا کې کمی ونی دی دا قلمون شي والبحر يمده من بعده سبعه ابحر او دا دریابونه دا سیاهی شي د دین رستا او دریابونه نور ما نفدت کلمات الله ختم بنشي خبر د الله ان الله عزیز حکیم بشک الله زور او حکمت والا دی ما خلقکم ولا بعثکم نه د پیدائش تاسو او نه د دوباره ژوند کېدل تاسو الا کنفس واحده مگر دا سه آسان دی الله تعالی چې یو کس پیدا کوي او هم یو کس دوباره ژوند کوي ان الله سمیع بصیر بشک الله پاک خوریدون کې خلیدون کې کتون کې دي الم ترى ان الله آیتان دي کتلی چې بشک الله پاک یولج الليل داخلی شپه فی النهار پورس کې ویولج النهار او داخلی ورس فی الليل پشپکی وسخر الشمس او پکار کې لګولې دین ور ول قمر اوس پوګمه کل یجری هر یو چلیږي الی اجل مسمى خپل یو مقرر وخت پوري وان الله بما تعملون خبير او بشک الله پاک پاغه سباندې چې تاسو کوي خبردار دی ذالک بان الله دا پدی وجه چې بشک الله پاک هو الحق هم الله پاک حق دی
وانما يدعون من دونه الباطل او هغه چې دی را بلی سوا د الله نه هغه باطل دي نه حق دي وان الله هو العلي الكبير او دا چې بشک الله پاک اوچته د ټولو نو اوچته کبیر لوی دی علم درایتان دی کتلیان الفلک چې بشک کشته تجری روانه د بهیږي فل بحر په دریاب کې بنعمت الله د الله نعمت سره الله فضل سره لیریکم من آیاته دې د پاره چې الله خو ته استغفل د قدرت نه ان فی ذلک الآیات یقینا اشتر پدې کې نه د قدرت لکل صبر اند هر صبر کون کی د حال تحمل کون کی برداشت کون کی شکور احسان منون کی شکر گزار د پاره و اذا غشیهم موج چکل روچته شو پدی باندې او چاپا کذللی فشانتی د اوریز دعوا الله ندی چې شروع کې الله ته مخلصین له الدين پدا سه حالت کې چې دی خالص کون کې وخت په بندگی الله تا فلما نجاهم الى البر چکل دی بچ ک الله پاک خوش کتا فمنهم مقتصد نباز پدی کی درمیانی چال چلے دو والا دے وما یشهد بیااتنا انکار نہ کوي خبر زمونږه زمونږ د قدرت نه ہونا الا کل خطار کفور مگر هر یو دروغجن حق نہ منون کې یا ایها الناس اتقوا ربکم اے انسانیت والا اے خلقو اتقوا ربکم یریږي د خپل خدای نه وښو یومن او یره کې سیدا غور زنا لا زی والدن عن ولدهم چې هیڅ پکار برانی شپلار د بچی ولا مولود او نه بچي هو جازن سپکار راتلون کې دی عن والده د خپل پلار نشي انذرهم ان وعد الله حق بشک وعده د الله حق قدم خو هغه پلار او بچي به د یو بل پکار راځي چې مسلمان وي او سملار چاره ورته خولي فلا تغرنکم الحیات الدنیا وعده د الله حق قدم نو دوکه دې نه کیتا ژوند دنیاوی د دنیا د نقشي دا سزونه دا بهارونه د تا دوکه نه کی ګوره ولا یغرنکم بالله الغرور او دوکه دې نه کیتا د الله د پنامه باندې د الله په حق له دوکه کون کې دوکه باز ان الله عنده علم الساعه بشک الله پاک سره د علم د قیامت چې قیامت وکړه راځي وينزل الغيث او راوري باران الله پاک ويعلم ما في الارحام او الله ته پته ده چې د میندو پر رحمونو کې څه شی دی ته به چې اوس هو گایناکالوجست الټراساوند کې هغه سره پته لګي چې نر دی که خزه د ماشوم دی که نا تمام دی که پوره دی که څنګه دی نیغ دی که پوره دی که سم دی که ګډ وډ دی او خدا پته ورته نشته دی الټراساوند والا ته چې دا ماشوم پیدا شي دا مسلمانی که کافر وي نیک عمل وي که بد عمل وي دی به کله مړ کیږي د دې خبرو پته ورته نشته دی او الټراساوند هم کله کله غلطیږي کنه وما تدري نفس او نشته پته نشته دی هیڅ چاته مازه تکسب غدا چې سبب دې سکي زمون خو اراده ده چې خیر سبب هم د الله کلام تناسو خدا پته نشته چې سبب کیږي سبب وما تدري نفس بأي أرض تموت او نشته دی پته هیڅ چاته چې پکم ازمکه بده لته ټکای او مړ کیږي با ما تم پته نشته دی چې زما اخرنه صاحب کم زمانه او زما د وجود نو وسا پکم زمانه راغونډي ان الله علیم خبیر بشک الله پاک خپوی دے خبردار دے